நரே வோரவரி ஸ்காரபலி தன்னகரி காடில ராஷா. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیک ہلے احترامات امید حویل لرم جتا سو ٹولبا روغ جوڑے زیم ستاس رو ستاس مالگرے ہمدا محل ہمدا شی بی زتا سر مخاطب ہم دخپل علاقے نہ یوزل بیا د شی پلوری روانیو ډیر ملګرو پابل وی علاقے زمانہ دغه غختنه پختنه کړي وا او ګلی هم کړي وا چتا سوب د خپل ایڈورټایزمنت کړه د یو ځل بیا تاسو د شهید غخاور تلاشي اول د تاسو بیا یو پیر ویلاک جوړ کړي خو بهترین ویلاک جوړ کړي خپل ځان په کیمرا ولې او د شهید غټ مخ کولا چې د هغه موږ تر کیمرې بسترګا تاسو راوړا سوي زما سره ترڅنګ بدغه ویلاک چې بیا ډیر زیات خوشاله يم چې بدغه ویلاک کې ما سره ترڅنګ بیا متر ځامن او رور میرا سره دی نو ان شاء الله تاسو څنګه خواسته چې بدی ویلا کې موږ سره تر پای پورې وسی د شهید په لوري بزو د کیمرې بستر جره ستاسو تر اخیره پورې وسی کرام بھائی شهید په زړه خیر ان شاء الله. او ان شاء الله د خیر خوشاله وي جی الحمدلله بزو سو په پاتې نه دن غری غاډی لراشا دن غری غاډی لراشا نره نره ور وری سکار بلی دن غری غاڑی لراشا دن غری غاڑی لراشا آواز خلق شی تانان دی زمون د مین دخمنان دا آواز خلق شی تانان دی زمون د مین دخمنان زمون پرانا خوشالی سکار بلی دن غری غاڑ لراشا س پیغام باور کے کمنگو گورو په مری دي چې کوم واقعې راغلي و وارو له خلک تلو کنه نو دا خلک ته به تاسو پیغام ورکوي چې دا سیرا کړو تاسو راشي دا پروموټ شي شای سنگ زره شای پات له تاسو سوای یار زما دا ویم چې مری خو خپل ځړ ډیر خسته په خپل زبان ډیر خسته دي بالکل ولکه الته داسې چې الته واور ډیر زیات کیږي طوفانونه راځي نو زما خلکو له دا پیغام ورکم چې په دې وخت خلک واور بسې کنه نو په دې ټیم کې مری ته نه شي بلکې د مری نه چې کم دی زیات خسته دی چې کم دی دا صحیح دی او خیر کم چې لری ځی کسانې پېښور لاهور او لاغي نشي راتلی نو کم چې نږدې دي هغه د کلام هغه د کلام او دغه درځي نه تیا کېږي دا او دې چې کم خلک مری ته ځینو هغه ته زما دا پیغام دی چې تاسو د مری په ځای راشد دی شاید خپل علاقہ تاسو پروموټ کړئ خپل علاقہ د عزیز چې کم خلک دیغه مهمان نوازم ډیر دالن کې کدل ته مسلم راځي ډیر زیات ډیر هغه سی څنګه تو پانچ لګا مری کې راغله او هغه سی هر قسم سر قسم مسله راشي کنه نو د دې خلک چې کم دی دل دل رهایش خلک دی اس مسله باندې یو ډیر سپورټ بم کوي او دا بنی چې یار گاڑی پسې بدی کا 5000 روپے باندې بالکل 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 هم داسې دا او داسې سمسله او کمرو ریټونه باندې داسې نه چې 45000 50000 روپے ستاره دی ویش پیالي تاسو په سستا ریټ باندې د کیمرا مې لا ویډیو خزه زبردست او د تیر د پسر لو د هوا ګان قربانی ګر د دې خاور بچې يم په دې خاور قربانی دی خاور زلوی کڑے زگولی دیر پمینا دمور اپلار پشانی پا دی خاور زنازی گا قدرمند کتون کو سرنگ جمعون تاس پو ویرو چی شاید تبزو الحمدللہ شاید تراورو سید دا محال حمداشی بیزتا سر مخاطبیم بشاید دی امن پارک لکھو چی بخو
دیوار نه وجه بخم انسان دیوار رخلمه تاسو تم دغه خواسته جو دی ویلات کې سره پای بریسه تر مننه وي ان دې شته څلیا کرا غدیر نفرازی څنګه چې ناګونه ولې سین خلی باونه پسر لیا مازی کرا غدیر نفرازی او غدیر نفرازی د پاج وړ نفرازی خپلی منځي جی قدر مند کرتوں کو امید لرم چې زما دغه ویلاګ بس تاسو خوښ شوی زما ویلاګ بس تر پای ته رسید نور ویلاګ زبر مال زما کیمرمن سبلا راکه اجازه چې چرته هم یې بلوی خدا مسپارم والسلام نو خل ربات ته کوهستان یې زار